مننه ارغان صاحب سلامونه تاسو ته او ټولو لیدونکو ته زه غواړم چې نن په ځانګړي توګه په کابل ښار کې د میرمنو او په کابل کې د خزو دوه ورځې په کابل کې د طالبانو له حضور تیریږي په ښار کې ګڼه ګوڼه شته خلک لیدل کېږي خو د میرمنو شمیر تر پخوا لږ څه کم شوی دی میرمنې شته بازار ته راځي تر هغه د بیلګې په توګه که ووایو د تېرې یوې اونۍ سره په توپیر د میرمنو او ښځو حضور په کابل ښار کې کم شوی دی ځینو ښځینه او ښځو سره چې فعالې وې لیکوالانې پاتې شوي دي او د دې تر څنګ و ملکی ادارو که کار کردی او یا مدنی فعالان هم پاتی شویدی ما هغوی سر خبری کولی هغوی خپل اندیښنه لمون سر فکر دیو که په کابل ښار کې هیڅ ورته مشکل نشته او ستونزه نشته دای طالبانو تر دې وړاندې ویلی دی خو میرمنې وایي چې حق او د طالبان له دورې څخه کومې تجربې لري او څه ورته ویل شوي دي هغه د دې لامل شوي چې هغوی ونسي کولی په هغه کچه څه